بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ازلم سوق دلوي ظالم ممن داغ چانا ذکر بآیات ربه چه نصیحت کړی اغتا پایاتونو در خپل باندې بیان کړی اغتا آیاتونو در خپل ثم اغرض عنها بیا مخړی د دینا انا من المجرمین منتقمون یقینا منگا د مجرمانو نا بدل غستون کیو ولقد آتینا موسی الكتاب تاکی سرا ورکڑو منگا موسی علیہ السلام لکتاب فلا تکن فی مریت مکیگت بشک من لقائه د ملاوی دود دی کتابنا تاسرام وجعلنا وغرزولو من دی لرا ودن ہدایت لبنی اسرائیل د پارد بنی اسرائیلو وجعلنا منهم ائمة يهدون او ګرځولیو مونږه د دینا مشران چې بیان به کو به امرنا په حکم زمونږ باندې لما صبروا کلا چې دی کلک شو وکانو بیااتنا یوقنون او دی پایاتونو زمونږ باندې یقین کوونکي ان ربک یقینا ربستا یفصل بینهم بسلبو کی پمنز دی کی یوم القیامت پرز قیامت فیما فاغس کی کانو چودی فی باغی کی یختلفون اختلاف کون کی